بس ښه په غور ورته وګوره نو مالداره خو نه ده خو نور سیزونه ورسره مالدار کوم ملګرو چې زمونږ چینل باچا بشل نه سبسکرایب کړی د ویډیو د کتلو نه مخکې چیرې جان حبیب او حلیب خان شیرپا حقیقت ته خیم چې د دوی د جنگ پسې دی حلیب خان شیرپا په دفتر کې د جنکو سره څه کار کوي د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زمونږ چینل باچا بشل سبسکرایب کړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ټول ملګرو د سلامونه امید لرم چې ښه وئ ملګرو څنګه چې تاسو ته پته ده د حلیب خان شیرپا او د جان حبیب چې کوم جنګ روان دی نو کوشش وکړئ چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې یاره زه تاسو ته د حلیب خان شیرپا حقیقت ښکاره کړم چې دا څومره ګڼکپ څومره غل او د پردي زیتونه به د څومره لوټ کړي چې د افغاني جنۍ دپاره خپلو ملګرو ته به ګروپ کې یو میسج کړی دی تاسو به میسج اورېدلی هم وي لاولنې خبرې له به راشو کله چې دی په دفتر کې یو جان حبیب د لاهور نه به ده پسې راشي یو ویډیو کې د دفتر باندې چې کله چاپه ولګئ نو د ده د رنګ ریټ تاسو وګورئ چې یاره د ده دا رنګ څنګه چې دی څومره ټایم بعد راشي دا لایف ویډیو ده د جان حبیب تاسو به کتلی مي خو خیر په دې ویډیو کې یو ځل بیا وګورئ السلام علیکم څنګه حال دی عرب خان فاؤنډیشن والا چېرته یې سپورټ موډ دې نشته سپورټ موډ دې نشته بس تاسو دغه ویډیو کو ته ملګرو په کم کې چې جان حبیب ته ور ډبې او د هغې نه بعد دی بیا بلحال ټایم بعد راوځي او رنګ ریټ هم چې کوم دی د ګډوډي چې یاره هغه ورته وایي حلیب خان شیرپا فاؤنډیشن بهرحاله ویډیو به تاسو کتلي ډېره مخکینۍ ویډیو د یو هفته دوی کېږي نو د ده د رنګ ته تاسو به څنګه چې کتلي یاره دی ټول ګډوډ شي او دته بیا به دفتر کې لګي دغه 29-30 منټه لایف ویډیو چې پای کې د دې کله وایي ته تشپاڼې او ستا سره هېڅ نشته ته پردي په ما باندې الزامونه لګوي چې یاره ته پردو جنکو سره دا چل نه کړلي دا چل نه کړلي د ده د یوې خبرې ثبوت به زه تاسو له دغه درکړم چې ده صرف د یوې خبرې د لاسه په خپل ګروپ په ملګرو کې د ده چې کوم د ګروپ ملګري دي د ده کوسړم سپي به ورته وایي چې یاره دی وله بهرحال 30,000 روپۍ میاشت او کله وله 100 ورکوي کله وله 100 ورکوي مختلف قسمه روپۍ د ده د یو ملګري سره د میاشتې شته لکه زیشان کوسړب له به دی ورکوي 30,000 روپۍ میاشت او بیا چې کوسړب کې مو پوه کړو دغه د جلاله دا سپی چې کوم دی کوم چې ورته خلک چې ورته روغ کمنټس نه کوي په هغې کې ورته ملګرو هم ویلي دي چې یاره دی چې پسې کله تللی کله چې د جان حبیب په د حلیب خان شیرپا پسې دفتر ته راشي نو بیا دی ولګي پټ پچه ته لګېدلی دی زیشان ته به ټلیفون کړی چې یاره راځه سړی په ما پسې راغلی او ما نور شرمۍ یا مې بدنامۍ ډایرکټ پسې زیشان خپل کار روزګار پرېښی دی او را روان دی په جان حبیب پسې پېښور ته راشي ګرځي پسې کله لایف راشي لایف به راغلی دا ډوزې موزې ویشتې اوس تا سره مین خبرې له راځو مین خبره څومره د افسوس مقام دی چې یاره هغه افغاني جنۍ څومره بېوس او 15 کاله وله دلته خلکو عزتونه لوټ کړو چا په څه طریقو باندې استعمال کړله بهرحال د په خپل ګروپ کې ملګرو ته چې د ملګري به ویلي چې یاره افغاني جنۍ د نه لاړه یا واده شو وغیره نه ده ورته یو ملګري ته ویلي چې ستا به ورسره واده وکړو هغه به ورته ویلي چې یاره مالداره ده که نه ده نو ده به ورته بیا څه ویلي چې مالداره وایي نه ده خو نور څیزونه ورسره مالدارې دي په دغې به تاسو پوهېږئ په خپله باندې راځئ چې دا ویډیو وګورو چې ده په ګروپ کې څه ویلي دي بس ښه په غور ورته وګوره نو مالداره خو نه ده خو نور سیزونه ورسره مالدار بس ښه په غور ورته وګوره نو مالداره خو نه ده خو نور سیزونه ورسره مالدار ښه تاسو ملګرو دغه ویډیو کته چې یاره ته په ګروپ کې دغه اواز شیر کړلی دغه وایس یې شیر کړلی بیا چې د ده به یو ملګری د ده سره روان شوی هغه به دغه وایس راغستی چې ته نورو ملګرو ته به شیر کړی جان حبیب ته چې یاره ده موږ ته دا ووایې نو دا څومره د ده دپاره دا څومره دغه مقام دی چې یاره ده په خپل ګروپ ملګرو ته دا ویلي چې یاره افغاني جنۍ چې کومه ده هغه امینه چې وه که امنه ده چې یاره مالداره نه ده خو نور څیزونه ورسره مالداره دي تاسو پرې پخپله پوه شوئ چې یاره نور کوم څیزونه دی یادوي هسې ستاسو به خیال د ده دفتر ته په ورځ کې څومره جینکۍ راځي څومره پیغلې راځي څومره خویندې راځي څومره میندې راځي ده به بیا د نورو جینکو سره کم کم چلونه کړي چې دی به ګروپ کې داسې لګیا یاسې جینکو سره دی به د خپلو ملګرو باندې چې د ده جنکۍ استعمالوي هغه بېوسه جنکۍ به دی به د خپلو ملګرو استعمالوي کوم چې اوس دسته نه سي ځکه چې یو جنۍ د کیمرې مخې ته راشي او هغې ته دا پته هم لګي چې یاره ما به ټوله دنیا ویني بیا تاسو ته به خپله پته ده چې یاره ده به څومره جنکۍ به د غلط استعمال کړي ټولو مسافرو ته زمونږ خواست دا دی چې یاره دې ګڼکپ ته دې غل ته نورې پیسې مه رالېږئ دی دغلته دا دنده سټارټه کړله هلته کې دا ښځې خو سادې دي بس یاره چا کره پیسې وړې نشته راشه بس مطلب دا دی هلته به لاړ شو نو دی ورته څه انګه بنګه وکړي څه انې بانې شانې به ورته وکړي چې یاره تاله به زه 2 روپۍ در کومه ده ته بیا پته لګي ځکه چې کله یو غریبي چې ده په چا باندې راشي او هغه بیا دومره بېوسه چې اکثر دا جینکۍ چې کوم یا غریبه خاندان چې کوم نو بیا په عزت ورکولو باندې هم څه پروا نه وي
او زما امید ده چې دا کوم میسج کړل نه یاره دی به څومره عزتونه پردي خراب کړي د جینکو به څومره عزتونه خراب کړي په دغه باندې چې یاره په دغه دوکو باندې په دغه پردو روپو باندې په خپل باندې تاسو سوچ وکړئ چې یاره د سی په ګروپ کې دا خبره شیر کړل چې یاره مالدار نه ده خو نور سیزونو سره مالدار دي ټولو ملګرو ته خواست چې یاره دی چې دی کله ویډیو ورکوي د کنسل کوئ د ډسلایک وایي دا د مسافرو پیسې د وخلې ځان هلته کې کوارټرې پې اخلي دغه پې اخلي دی خپل کوڅه ډبو له د میاشتې 30,000 لږه 100 روپۍ غول دی ورکوي تاسو په خپل باندې دغه ویډیوګانې د ده وکتې زیشان د ده دپاره ولې لګیا دی زه ولې د ده دپاره ویډیو نه کومه ما له 40 روپۍ نه راکوي ځکه که نه زیشان لګیا دی چې له دی خوځي نه زیشان پې ډایرکټ ویډیو کلي دی وله 30,000 دغه 100,000 روپۍ چې دی میاشت وله ورکوي په خپل باندې سوچ وکړي چې یاره یو سړی بل روپۍ ورکوي نه خامخا به د هغه دپاره بیا د بل دپاره کنسل او دا به کوي جان حبیب بالکل په حقه دی هغه ته صرف دا وایي چې یاره ته په ویډیوګانو کې خپله خور خپله مور یا خپل خاندان والا چې کوم دی ته پکې هغه ولې نه راولې چې تا د پردۍ هرې جینۍ مخ ښکاره کوي هغې د ویډیو ته کېنولي تا لکه د ډاکټر په شان چې په نمبر کې ناسي کیمره د آن وي هر یو جینۍ راځي بې اوسه جینۍ دی ته فریاد ریکارډ کوي مطلب دا د خلکو د یوټیوب له ورکوي دله د یوټیوب نه جدا روپۍ راځي دی پر ویډیو کې جدا کار کوي دله چې کوم د مسافر روپۍ رالېږي 5% دی په هغې کې اخلي سوچ وکړي چې یاره دی د میاشتې څومره 100 لکه روپۍ دی راغونډوي نو که باقي 30,000 روپۍ میاشت دی د زیشان کو سټپ دی جلاله د سپي له ورکړي نو هغه هم څه مسله نشته ځکه هغه به د دپاره بیا خامخا غاپي مسافر ورونو ته مې خواست دا دی چې یاره دې ګڼ کپ ته نورو پیسې مه رالېږئ ځکه چې دی ستاسو په پیسو باندې ستاسو صدقې خو یو په سین نه وکړي بله دا چې دی په دغه پیسو باندې د غریبانو د عزتو سره لوبې کوي نو ټولو ملګرو ته یو ځل بیا به وي چې یاره دغه پیسې په خپل کلي کې وشئ په خپل علاقه کې چې کوم غریب وي هغه لی ورکوئ دې ګڼ کپ له نورو پیسې مه رالېږئ